أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اوبو دا الله تعالى دا طرف یو ډیر لوی نعمت دی په کائنات کې چرته چې اوبه ده نو هلته ژوند دی او چرته چې اوبه نشته نو هلته ژوند ډیر زیات ګران دی الله تعالی ستاسو جسم ستاسو بدن او یا فیصده د اوبو نه جوړ کړی یعنی زمونږ جسم دو بټه تین حصه د اوبو نه جوړه شوې ده زمونږ د کمیلمۍ او د ناراستۍ یا دسی بیماری په وجه کچره دا تناسب زموږ په بدن کې د اویا فیصد نه خطر اوغورځي کی نو دې ته ډیهایډریشن ویلی شي او نن سبا د دنیا نیمه آبادی یعنی 50% خلک د ډیهایډریشن ښکار شوي دي چې ورته د بیمارو مور هم ویلی شي زه تاسو ته نه صرف د ډیهایډریشن معلومولو ډیر اسانه طریقه ښیم بلکې تاسو ته ستاسو د بدن د اوبو ضرورت هم ویم خو اول تاسو د هغه بیمارو نومونه واورئ او وګورئ کومې بیماری چې د اوبو د کمی په وجه په تاسو حمله کولی شي ګرانو کتونکو کله چې ستاسو په بدن کې د اوبو کمی راشي نو ډېرې بیماری سر اوچتول شروع کی په هغې کې اول نمبر خبره 8% د وینې په حجم کې کمی راشي نو په نتیجه کې څه وشي چې د بدن د وینې رګونه یعنی بلډ ویسلز تنګ شي ستاسو وینه په رګونو کې کلاټ کېدل سټارټ شي بلډ پرشر سیوا کېدل شروع شي د فالج سټروک او هارت اٹیک چانسز ډېر زیات سیوا شي دویم نمبر غټه خبره د ډیهایډریشن په وجه 26% انټر سلولر سپیسز کې یعنی د خلیو درمیاني ځایونو کې اوبه وچې شي چې په نتیجه کې هایپر اسیډیټي یعنی تیزابیت سیوا شي گاؤٹ یو قسم د جوړونو بیماری ده هغه ویل کی په گاؤٹ کې یوریک اسید په وینه کې سیوا شي په ګردو کې د کانو جوړیدل سٹارټ شي امیونیټي یعنی قوت مدافعت کم شي بریټل بون او استیوپوروسیس د اډوکو بیماریانې دي دا ویل کی دریم نمبر غټه خبره د ډیهایډریشن په وجه په خلیو یعنی سیلز کې دننه 66% د اوبو کمی راشي چې د هغې په وجه سیرم کولیسټرول په وینه کې سیوا شي د میټابالیزم عمل سپیډ کم شي یعنی د توانایي د جوړېدو عمل ډېر په خلار شي او د عمر لحاظ سره انسان ډېر زر بوډه شي د دې نه علاوه د اوبو د کمی په وجه چې نورې کمی خطرناکې بیماری په تاسو حمله کولی شي په هغې کې د نیم سری درد یعنی مایګرین د سکن بلا پرابلمز دي د هاضمې کمزوري یا بد هضمي د سر د ویښتو غورځېدل کانسټیپیشن چې په هغې کې د لوی حاجت سختېدل وي او ډارک یورین چې په هغې کې د تشو متیازو رنګ تک تورېږي اوبه ستاسو د هډوکو د جوړونو په منځ کې د کوشن او د لوبریکنټ کار ورکوي اوبه ستاسو د ټول وجود ټمپریچر بحال ساتي اوبه ستاسو دماغ ستاسو حرام مغز یعنی سپاینل کارډ ته غذا ورکوي او ورسوي هم ستاسو د زړه او ستاسو د دماغو 75% حصه اوبه ده بلکل داسې لکه څنګه چې کیله کې 75% اوبه وي ستاسو لنګس لکه د سیب 83% په اوبو مشتمل دی دغه شان ستاسو جیګر 86% په اوبو مشتمل دی ستاسو سکن 64% ستاسو بلډ یعنی وینه 83% او ستاسو کلک کلک اډوکي 22% په اوبو مشتمل دي ستاسو ګردې 83% او لمبس 94% ستاسو غوښه یعنی مسلس 75% په اوبو مشتمل دي او ستاسو جوړونه 83% په اوبو مشتمل دي ګران کتونکو روزانه ستاسو د وجود نه د دوه نواله 3 لیټرو پورې اوبه د خولې په شکل کې د وړو پیشابو او د غټو پیشاب په شکل کې او د سا اغستو په شکل کې اوزي ځکه موږ لا روزانه 8 ګیلاسه اوبه څښل پکار دي که چېرې ستاسو وزن ډیر کم یا ډیر زیات وي نو بیا د دې فرمولې مطابق د خپلو اوبو ضرورت معلومولی شئ فرموله داسې ده خپل وزن به په پاوند کې واخلئ 15 کې ضرب ورکوئ نو ستاسو به ملی لیټر د ورځې په حساب د اوبو مقدار راوځي که تاسو اوس په دې ساعت باندې د خپل ډیهایډریشن حالت کتل غواړئ
د خپل لاس الټا سایډ سکن د بل لاس په دوه ګوتو کې د دوه سیکنډو لپاره ونیسئ. دوه سیکنډه پس سکن واپس پرېږدئ. که سکن فوراً خپل ځای ته واپس لاړ شي نو تاسو کې د اوبو کمی نشته او تاسو هایډریټډ یې. او که چیرې دغه سرمن یعنی سکن د لږ وخت لپاره هم په ځای باندې پاتې شي نو تاسو کې د اوبو کمی دی او تاسو